बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मोंगन په دې لیکچر کې د एक्सरसाइज 3.1 دا لاس نمبر क्वेश्चन کو 3 نمبر how long does it take light to travel to earth from the sun څومره ټایم به لګي چې د انور نه یو لایټ دی اغازمه کې ترازی the sun is distance یې ورکړی دی 9.3 into 10⁻⁷ miles from earth د انور ډیسټنس یې د ځمکې نه ورکړی دی ټیک شو and light travel 1.86 into 10⁻⁵ miles per second او دی چې دی نو د لایټ سپیډ ورکړی ټیک شو نو موږ کوېسچن آلریډي لیکلی دی صحیح شو دا موږ سره ارت دی او دا موږ سره سن دی ټیک شو د دې منځ کې ډیسټنس چې دی هغه یې موږ ته راکړی 9.3 into 10⁻⁷ miles او سپیډ یې راکړی د لایټ 1.86 into 10⁻⁵ miles per second ټیک شو نو موږ سره فارموله ده چې ډیسټنس کورډ هغه موږ سره برابر دی د سپیډ ملټیپلای ټایم چې باډي په یو خاص سپیډ سره روانې د څومره ټایم دپاره نو هغه په دومره ډیسټنس کور کړي صحیح ده دا موږ سره فارموله ده ټیک شو نو موږ سره دی کې د لایټ سپیډ راکړی دی او د انور او د ځمکې منځ کې ډیسټنس یې راکړی دا او دا راکړی دي صحیح ده او ټایم معلومول دي موږ ته دی کې سپیډ ویلیو راکړی او د ډیسټنس یې راکړی ده دی کې ټایم معلومول دي نو ډیسټنس موږ سره څه دی ډیسټنس موږ سره دی چې 9.3 into 10⁻⁷ miles MI او سپیډ موږ سره دی 1.86 into 10⁻⁵ miles per second multiply time صحیح شو موږ ټایم معلومو د سپیډ چې دی دا ویلیو دا به موږ دی خوا راړو صحیح ده ځکه زموږه ټایم پکار دی نو چونکې دا دلته ملټیپلای دی او د ایکولیټي نه چې کله دی خوا یو انسر راوړي او هغه ملټیپلای نو هغه دی خوا ډیوایډ شي نو دی خوا دا ملټیپلای دی چې دا د ایکولیټي نه دی خوا راوړي دا به ډیوایډ کیږي نو ټایم به موږ سره شي equal to 9.3 into 10⁻⁷ divided by 1.86 into 10⁻⁵ صحیح شو نو ټایم به موږ سره شي ټایم equal to دا چې ډیوایډ شي دی نه 5 راشي او دا 5 دا 10⁻⁵ چې دی له بره خوځي دا ماینس شي 7 نه چې 5 لاړ شي نو هغه موږ سره دا موږ سره داسې راشي 7 minus 5 دی نه موږ سره راشي 5 او دغې نه راشي 10⁻² دی نه 500 راشي 500 سیکنډ راشي ټیک شو نو 500 سیکنډ چې مونږه منټس ته کنورټ کړو ټایم ټي مونږ سره ایکول ټو شي 8 minutes and 20 seconds دا د دې انسر شو او دا کوېسچن دلته کې ختم شو